جوڑا گولونا لکسم مراد شو دا پیغام دوبارہ نراغلے خان جوڑا گولونا بشیر مستان جوڑا گولونا لکہ زما مخ چې د الله د مخ سره ملاو شو نه دا جوړه ګلونه شو نه زما مخ چې د الله د مخ سره ملاو شوی دی او زما مخ څوک ویني او هغه د عشق په لارې د عشق لارې ته راوړېدلی په اقرار او په یووالي کې ځان راوستی دا اصحابانو کې راځي بس کو سوک زن کامیاب الغواڑی د عشق لارې ته راوړی زستا سو په ذمہواری کې زما تر ژوند پورې چې څه دردي په هغې به عمل کوی او د جنت د تلو پورې زه به نه ځم چې تاسو نیتی او بلکې دا پکې نشته چې آیا زه به پاتې شم او تاسو به تلی یې الله دومره غفور رحیم دی چې زه څه کوم به دا الله کوي چې زه څه کوم دا خود به خود الله کوي چې زه ته وایم جنت ته ځئ بس الله درته وایي چې جنت ته ځئ دومره پورې اختیار دی قو باندې تاسو اللہ لا دا لوح قلم جوڑ کرے دے چھ دا دا اللہ لوح قلم دے دا دے قرآن احادیث و دا پیغمبر دا طریقو نا چھ بار کے گی نا دا اللہ دا لوح قلم نا بار شی لکا دا اللہ لوح قلم نشتے چھ پا اللہ پس چا لوح قلم جوڑ کرے دے چھ دے با اللہ با ان پا دے طریقہ بانی زندگی ختمائی نا دا نشتا اللہ پاک بس ارسل اللہ تور کرو ڈس میں سکڑو بس زپا کی راغ لما او بسی مستان میں پیغمبر کو او دا چکم دے دا اللہ طاقت دے پا دی پورا سے دی